بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ بل ټاپک سټډي کوو. دا ټاپک نوم دی فایلم نیماټوډا. د دې نه مخکې موږ درې فایلمونه سټډي کړلي. فایلمونه مطلب څومره ځناور چې موږ په دغه 10 فایلم تقسیم کړلي. نن پسې څلورم فایلم دی او د فایلم تاسو مخامخ کاري نیماټوډا. دا نیماټوډا وته دی د نیماټون نه، او نیماټون معنی د تھریډ، او تھریډ وایي تار ته. ګوره دا خبره تاسو ته ما په تیر لیکچر کې وکړله چې دا کوم فایلمونه ایښودل شوي دي، دوی چې دا کوم نوم ایښودی دی لکه نیماټوډا یا فورفرا یا کولنټریټا یا پلیټ هیلمنتس، نو دوی ساینټسټ په دې کې څه لیدلي دي، څه داسې خاصه خبره ده، د هغې خبرې په بنیاد باندې دوی له دا نوم دوی ایښودی دی. نو دې نیماټوډا ته موږ راوند ورمز هم ویلی شو. راوند ورمز مطلب څه چې په دې کې پالم نیماټوډا کې چې څومره مزناور دي هغه راوند ګول وي، لکه دا مارکر تاسو وینئ که نه، دا مارکر د دې په شان ګول وي، نو دې ته موږ راوند ورمز هم ویلی شو. نو د دې ټول فایلم نیماټوډا په جنرل کرکټرسټیک مو وایو، په شریکه به د دې څه خصوصیت وایو. په دې کې اورنۍ خبره د هیبیټیټ ده. د هیبیټیټ مطلب دا دی چې دوی په کوم ځای کې اوسېږي. نو دوی دوه قسمه دي، دې کې څه واټر کې اوسېږي، څه ایکویټیک دي، او څه په لینډ په ځمکه هم اوسېږي. مطلب په دې خاورو کې چې کوم چینجي منجي نه د فایلم نیماټوډا سره تعلق ساتي. د دې د باډي شیپ خبره کوو. د باډي شیپ مطلب دا دی چې دوی داسې سلینډریکل داسې د دې مارکر په شان دوی شکل سلینډریکل کلیر او راوند ګولي. ګوره د سی نه سلینډریکل، د آر نه راوند، او د ټي نه ټیپرینګ ایټ بوث اینډ، په دواړو سرونو د ټیپرینګ. د ټیپرینګ څه مطلب؟ لکه منځ کې دا چینجی پیړ دی، نو سایډ ورو اخري سر ته ځي، لږ لږ نری کېږي، دې طرف ته نری شو، او داسې به دا هم دې اخري سایډ ته ورو نری کېږي. دا چینجی به په دې طریقه جوړېږي، په منځ کې به لږ پیړي کلیر فیلډ، او چې ورو ورو مخې ته ځي نو ورو ورو به نری کېږي، دې ته وایي ټیپرینګ. نو دې کې چې کوم جاندار دي هغه سلینډریکلی راوند ګول دی مارکر په شان، او ټیپرینګ ایټ بوث اینډ، په دواړو سرونو به داسې نری کېږي. ښه دا خبره دې وشوه. دې د سیمیټري خبره کوو. سیمیټري به خبره یو شل پیرې مو وګورو چې سیمیټري څه ته وایي. د دې جاندار مونږ د دې نیماټوډا چې کوم جاندار دي هغه بایلیټرل دي، بایلیټرل. او بایلیټرل تاسو پیژنئ چې کوم جاندار په دوه مساوي په دوه ایکول حصو کې تقسیمولو شي هغه موږ بایلیټرل وایو. یو ریډیل دی، یو بایلیټرل. نو دوی څوک دي دا نیماټوډا والا؟ دوی دي بایلیټرل. د دې د لیر خبره کوم، مطلب زموږ سره دوه قسمه جاندار دي د لیرز په بیس باندې. یو دوه لیرونو والا جاندار دی، یو درې لیرونو والا جاندار دی. دوه لیرونو جاندار ته موږ بایوبلاستیک وایو، او د دریو ته کوم جاندار په درې لیرونو مشتمل وي داسې هغې ته موږ ټرایبلاستیک وایو. نو دوی دي ټرایبلاستیک، مطلب د دې جاندارو جسم د درې لیرونو نه جوړ دی. اولنی لیر اکټوډرم، منځنی میزوډرم، او اخرنی دنده سایډ ته انډوډرم. ښه د لیر خبرې مو شوه. د دې د سیلوم هم خبره کوم. د سیلوم زموږ څخه درې قسمه جاندار دي د سیلوم په لحاظ سره، د باډي کیویټي په لحاظ سره. یو د ایسیلومیټ هغه ځناور دي چې په هغه کې به د باډي کیویټي د سره وي، بل یې سیوډوسیلومیټ، او دوی دي سوډوسیلومیټ. د دیو جسم سوډوسیلومیټ دی، مطلب دا دی چې د دوی په جسم کې ټرو کیویټي نشته دی. په دې کې بیا د سیګمنټ خبره ده. په تیر لیکچر کې ما تاسو سره سیګمنټ خبره کړې وه، لکه فرض کړئ دا زموږ سره یو چینجی دی، فرض کړئ دا چینجی دی کلیر، دا یو راوند ورم دی. نو په دې کې سیګمنټ نشته، سیګمنټ دی ته زه دا بل جوړ کړم، دا کلیر دا زموږ سره سیګمنټ دی چې دې جاندار په جسم کې داسې سیګمنټ جوړ شي ځان ایسي. نو دې په دې فایلم نیماټوډا کې سیګمنټ نشته، دا کلیر دغه ساده ځناور دی کلیر. لکه د سیګمنټ مقصد دا دی، لکه دا مارکر دی، نو په دې کې یو سیګمنټ دا دی، بل دا دی، او بل دا دی. نو دوی دي نان سیګمنټډ، په دې کې سیګمنټي نشته. د دې د کیوټیکل خبره کوم. لکه دا چینجی دی، په دې چینجي د پاسه بل یو ټپ باندې کې پرده جوړه شوي، حفاظتي پرده وي چې هغه پردې ته موږ کیوټیکل وایو. څه شی ته وایي؟ کیوټیکل. دا کیوټیکل پرده د دنده ځناور یا د دنده چینجي حفاظت کوي. کیوټیکل د یو ښکلې کلکه پرده ده، حفاظتي پرده ده، پروټیکټینګ کورینګ دی د دې ځناورو، د دې حفاظت کوي. د دې د ډایجسټیو سیستم خبره کوم. ګوره ډایجسټیو سیستم په دوه قسمه دی، یو ته وایي سیک لایک ډایجسټیو سیستم، او یو دی ټیوب لایک ډایجسټیو سیستم. نو سیک لایک ډایجسټیو سیستم هغه چې هغې یو سوری یو سایډ ته، لکه دا یو سوری دی دا، او دې ته خوراک راو هضم شو، په دې سوري واپس په ظلمات دی وتی، لکه انټرنس په دې کې کو او بار ته
پزول باندې په دې سوري باندې ورته وځي او ټیوب لایک سیستم هغه چې په یو طرف باندې د یو خوراک یا د یو خوړلو شي انټري کېږي لکه په دې طرف انټري وشوه دلته به هضم شي او پزول باندې چې کوم جوړ شي هغه به دې بل طرف چې په کوم طرف رانوځي هغه ته ماوت مونږ وایو او په کوم طرف ته وځي نو هغه ته مونږ انس وایو نو په دې ځناورو کې ټیوب لایک ډایجسټیو سیستم دی مطلب ویل ډیولپ سیستم دی خو خپل به خوله ده خوله کې بیا د الیمنټری کینال د کولمي او یو شی بل شي او په اخر کې انس دی هغه انس په ذریعہ باندې به هغه پزول باندې ورته وځي کلیر د دې ایکسکریټری سیستم خبره کو ایکسکریټری سیستم دی ته وایي چې د جسم په پزول باندې په کوم سیستم باندې ورته وځي هغه دونګه وایو ایکسکریټری سیستم نو په دې د دې چې کوم سیستم دی په کې د یو وګړي نه لیکل دي یو وګړي ته پیپونه دي یو ډاکټ دي تلای د کلیر او د بل ډاکټ د پیپونه بګي دي ډاکټ سی بګي نه لې بګي نو دې چې بیا کوم خله د پرس کې دای ماوت شو دا ماوت دی ماوت په سایډ باندې د کې دی بیا یو سورې کلیر پرس کې دا سورې نو دې سوري په ذریعہ باندې دا ټول شي نه دی دغه تر وړي په ظلم باندې ټول دی پیپونو تر وړي دی پیپونو او دی پیپونو په ذریعہ باندې دا شی بیا بار ته خارج کی دا دی ایکسکریټری سیستم مطلب په دې کې د پیپونو سیستم دی هغه پیپونو ته د ټول جسم نه په ظلم باندې راوړي او دې پیپونو کې او دې پیپونو نه بیا دا خوراک دی د په ظلم باندې بیا د دې سوري په ذریعہ بار ته راوځي د دې نارو سیستم خبر کو د دې نارو سیستم پر کې د مستر پرس کې چینجه د سینې چینجه کلیر نو په دې چینجه کې ټیک ټاک نارو سیستم نه لکه پرس کې دا بګي ګنګلیان دی ا دې ګنګلیان نه د سینارو ستلې دی کلیر د سرنګ دلته سیرنګان جوړیږي سي کلیر د سیرنګ د دې نه بیا نارو سوار شي وی او غنر سپټول جسم کې خارج وي بیا د ګنګلیان کې چې سی په هغه باندې د احساس کې د نارو په مدد سره نو دې کې یو خوندګي نرو سیستم هم اویلیبل دی بیا موږ د دې خبر کوو د مسل لکه پرس کا د موږ د زناور دی یا د چنجې دی دا کلیر د چنجې دی نو په دې چنجې کې لانګیچیورنل وګدي په دې کې راوند مسل نشته راوند مسل مطلب دا دی چې په دې کې د سیم مسل نشته کلیر دي کې راوند مسل ابسنټ دي په دې کې کوم مسل دي په دې کې لانګیچیورنل مسل کې دی یو مسل د څه تللی دی خو چار مسل په کې د څه تللی یو دا دی او یو دا دی او یو دا دی د چار مسل دي تللی څنګه دي ګوره لکه پرس کا زبر تاسو ته ویم چې دا زموږ چنجې دی یو مسل په شا طرف تللی دی یې په مخه تللی دی یو په یو لیټرل سایډ تللی بلی په بل لیټرل سایډ تللی دی دې کې چار لانګیچیورنل مسل دي او یو ډورسلی تللی یو وینټرلی تللی یو لیټرل یو سایډ باندې او یو لیټرلی په بل سایډ باندې تللی نو دې مسلز چار لانګیچیورنل مسل پکې تللی او د دې مسل په مدد سره بیا دی کوي موومنټ څه شي کوي موومنټ خو د دې موومنټ څنګه موومنټ دی ویپینګ موومنټ دی ته ویل کې پرس کې چابک ته د سره راوړل نو د سره شي کلیر دی څه خبر ده موږ یو سیده سیده دل د لچکوار کې نو د بیا د سره شي نو دا چې هم د سره راوړل د سره کول د سره تاورا د شي د سره نو دیو حرکت دی ته وی ویپینګ موومنټ دی پسې بیا موږ بل خبره کوو د ډایمورفیزم لکه دیو کې سیکشوال ډایمورفیزم د پریول ایگزامپل د دې اس مطلب سیکشوال ډایمورفیزم مطلب ډایمورفیزم په دې کې دوه فارم موږ ته ملوي د سیکس په لحاظ سره یو په دې کې میل په دې کې چې کوم میل زناور دی هغه بل وړو کې بس مالي کلیر او بل په کې فیمیل زناور یې کنه فیمیل زناور وا د جسم په لحاظ سره بیگ یوټ وای لارج نو سیکشوال ډایمورفیزم په دې کې شته مطلب دی چې میل چې کوم زناور دی ور کوټي او فیمیل بل هارت وي د سایز په لحاظ سره د دې نیماټوډا د زناورو د کلر په اړه کې خبر کو د موستلی وایټ یا کریمی وسکرین ځان له رنگ دی او وایټ هم ځان کلر دی نو دا زیاتر وایټ یا کریمی دی خو د لیک یو چینجر کې چې هغه موږ اسکیرس وای اسکیرس رنگ د موږ سره ریډ وی ریډ سور کلیر د رنگ لحاظ سره موږ دی خبرو چې دی زیاتر وایټ او کریمی او یو چینجر کې چې اسکیرس یا رنگ سوري د دې د نیوټریشن خبره کوم نیوټریشن دی په دوه قسمه حاصلې په دوه قسم مطلب یو دا دی چې د بل جاندار نه حاصلې بل ته ژوندۍ شي نه حاصلې او یا به فری لیوینګ چې هغه به آزاد ژوند تیری د بل ژوندۍ شي نه لکه دا موږ پیراسایټ شو پیراسایټ دا دی چې دا به زی د بل جاندار په جسم کې بده وسی او د بل جاندار د جسم نه بده خوراک حاصلې او یو دی فری لیوینګ ته پته چې هغه د جاندار سره تعلق نه کلیر د جاندار شي نه فری نو دا فری لیوینګ دی نو دا بچو ته نو خپل خوراک ډیټ ارګینیک میټیریل به خوري خا د دې د خوراک خبر مو چې په دوه طریقو خوراک حاصلې سو پیراسایټیک دی چې هغه د بل جسم د بل ژوندۍ جسم کې بدن اوسېږي دا هغه نه خپل خوراک حاصلې او سو فری لیوینګ دی
مطلب د جاندار سره به تعلق نه د دې د ریپروډکشن خبره کوو. ریپروډکشن مطلب دی خپل بچي څنګه پیدا کوي. د دوی خپل بچي پیدا کوي سیکچوالي او سیکچوالي تاسو خپې یعنی سیکچوالي ته چې هغه سیکچوال ریپروډکشن لپاره به د میل سپرم پکاري، د میل وسه پکاري سپرم او د فیمیل وسه پکاري، د فیمیل ما پکاري ایگ. نو دا ایگ او د سپرم چې ملا شو زایګوډ او زایګوډ اقشان زناور بیا جوړي. نو ریپروډکشن دی کوي سیکچوالي. د دې د اگزامپل خبرو کوو نو دې کې خو ډېر شی دی ځکه دا خو یو غټ فایل هم دی. د دې لپاره کې څو مثالونه ما تاسو د فی لپاره لیکلي اسکیرس لیمبریوټس او بل دی انټیروبیوس ورمی کولرس هوک ورمز او راوند ورمز. دا یو څو چې شو یو څو ځناور شو د دې فایلم نیماټوډا. نو دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د فایلم نیماټوډا. امید کوم تاسو غوړي ټاپک پوه شئ. انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.